شپاړس کلنه مدینه د دوو چاودنو له امله چې په کابل کې د هغې ښوونځي ته سخت زیان ورواړوه په خوب کې ډیره ډارېږي. هغه له برید نه روغه ووته خو لاسونه او پښې یې ژوبلې شوې. ټپونه یې ورو ورو ښه کېږي خو د برید ذهني او روحي فشارونه یې ځوروي. د ننګرهار ولایت په دیبالا ولسوالۍ کې د پاپین ښوونځی د حکومت او داعش جنګیالیو د جګړو په میدان بدل شوی و. د دغې لیسې یو زده کوونکي پلوشه له سبق سره د خپلې مینې کیسه کوي، خو وایي چې له بریدونو ډارېږي. زه چې سبوی کور نه مکتب ته راځم نو زما مکتب سره ډېره مینه ده، چې زه چې دی بمونو نه یېرېږو، مونږ دغه نه د ډېر شي نه مونږ یېرېږو، چې مونږ مخکې ځمکه بمونو ځمکو ته ګورو مونږ یېرېږو، چې داسې نه چې اوس بیا شي جنګ شي لیا بمونه روان نه والوزي. امریکایان او طالبان د سولې په خبرو کې د پرمختګونو ادعا کوي، خو د افغانانو لپاره هر څه د پخوا په شان دي او تازه بریدونه وښودله چې په روانه شخړه کې ماشومان څومره له جدي خطر سره مخامخ دي. دغه جنګ جګړې شروع شوې، اوس موږ دلته دا ماشومان ټول دا اصافي تکلیف لري، ټول لیونه شوي دي. دو سره دا سودا راځي، دلته اوس جنګ شروع شي، بم والوزي، ټول ویرېدلي دي، درس نشي زده کولی، درس یې په ذهن کې نه کښېني. د ملګرو ملتونو احصایې ښیي چې تېر کال په جنګ جګړو کې د 928 ماشومانو په شمول 3804 ملکیان وژل شوي دي. د 2019 کال په لومړیو شپږو میاشتو کې ماشومان د ملکي تلفاتو یو په درېیمه برخه جوړوي. د دوی په مخ کې انسانان لال شوي دي، د دوی په مخ کې د دوی د کورنۍ غړي د لاسه ورکړي دي، په بمونو الوزول شوي دي. نو همدغه دی چې دا شاګردان ټول په رواني ناروغیو باندې اخته دي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو د وجهي صندوق یونیسف په حواله د 2018 کال په پرتله تیر کال پر ښوونځیو بریدونه درې برابره زیات شوي وو. د 2018 کال په ختمېدو سره څه باندې 1000 ښوونځي د شخړو له امله تړل شوي وو، چې له امله یې 15,000 افغان ماشومان له تعلیم نه پاتې شوي دي. روانشناسه بیتان مکوی په کابل کې د ناروی د کډوالو شورا سلاکاره ده. دغه میرمن وایي ډیره مشکله ده چې پر ښوونځیو د بریدونو له امله د دماغي ناروغیو او رواني زیانونو د زیاتېدو حساب کتاب معلوم کړو. له بده مرغه په افغانستان کې د ډیرو خلکو لپاره حوادث پیښیږي، نو ځکه دا ډیره مشکله ده چې معلومه کړو څومره خلک د ناوړه پیښو نه وروسته د ذهني او روحي ستونزو له امله ځورېږي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندویه اداره یونما ویلي چې د چاودیدونکو موادو او ماینونو له کبله ماشومانو ته 80% ځاني تاوان رسیږي. موږ ماشومان هڅوو چې هر څومره ژر چې امکان ولري ښوونځي ته ستانه شي، که څه هم چې دا د کومې پیښې ځای وي، ځکه چې دا نورمال موقعیت دی. احمد شکیب دوست، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، واشنگتن.